د بغداد خلق را ل بغداد او کوفه او بصره او د دسي علاقې چې غرونه دي پکې هغه و خوړیر جات لکه بیکورد علاقې مونږ ته شي کمزور علاقې وای د خلق را ل عمر فاروق سي دوي مولا عبد الله بن مسعود سي ابرا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په صحابه کې ډېر لوی عالم د ټولو زیات فقه هغه ته یاد او حدیث هغه ته یاد او رسول کریم مبارک پور دوي چ عبد الله بن مسعود ته بغوتونی می قران ددن یاد کی او دریاض الصالحین روایت ته چراغ البکا عند تلاوه القران باب پی غتړل لري او ورته وی ما ته تو قران وایا وتو یا رسول الله قران پتا نازل دے زبیر ته ویم وی او مال خوان را کی چې زه د بل دخلین قران اورما دمر الوی سړیو رسول الله بوی چې پکما خبر امت ته عبد الله ابن مسعود راضی شي ز پیغمبرم امت ته پاغه خبر راضی ما عمر فاروق سے وته وی الکد بغداد خلق تاسو خورا غلی خدا قاری مولا تاسو لنه درکو ورته وی جمع لرا که زاری مینت وته کوي خزا بس فضا می تاسو له ترجیح درکو بوی ته د قرنګ مدرسه آباد کړي جمعتون آباد کړل مولیان قاریان طالبان محدثین مفسرین مجاهدین قاضیان تیار شو څنګه قاضیان تیار شو مجاهد ابن عمر شان ورشا کشمیری وای چې فیصله به وکړه حاکم وقت مور له فیصله نه شوړ کولی قاضی ابو یوسف چې به فیصله وکړه خلیفہ زمان ته به دا طاقت او قوت نو حاصل چې د فیصله کې منډن او تبدیلیو ترمیمو کی داسې فیصلې تیار کړي داسې فیصلی وکړي چې جهان و تیارانو داسې ونکړي لکه راځمږه استادو عمر عطا باندیان لګیا دی پرونی فیصله کړی دی عمران خان صاحب خلاف او دریو شیزونو کې ضمانت ورکو دریو شیزونو کې ورنکو الکا الیکشن کو کنه کو صبر او قدا صورت حال دی اغه دی د دینه مخ کی ثاقب نثار او د دې ګوت امرو اغه به فیصله کولی د هغه نه مخ کی فیصله به کولی خود اسلام خلاف فیصله به کولی خود امریکی په دباو کې امو فیصله به کولی خود سامراج په دباو کې او فیصله به کولی خود استیبلشمنت په دباو کې فیصله به د الله او د رسول او د پاکستان استان په عادلانه نظام نکولی فیصله به کولی خود ممتاز قادری د شهادت د پاره به کولی د قلم د هغه ګستاخانو خلاف نه چلیدو چې د سیشن نوالا د سپریم کورټ پوره د هغه خلاف د پانسه اډر جاری ده 75 کسان ګستاخانی رسول الله د پاکستان په جیلونو کې پراته دي خود پاکستان ججانو لخده دا طاقت او قوت ور نک چاغي کیو له پانسی ور کی تاسو سکولی دل 70 سال کی چیو پانسی کڑی تیزی خبر ہے کہ یو مولی دا نندا سی پیسری دی نہیں شکو ریونڈے وس یو سڑے ور ریونڈے وس دا امریکیو ایز اے سفیر راغلو یا سفارت سره تعلق ساتو په لاہور کې خلق بغاړول مړی کړل اے پشای غټ شهرا باندې سړی چمړو شو قصدن آمدن اغه کسانو په کیس واچو چې کیسې رو رواچو امریکی زمون حکمرانانو ته ګوت د سیکر چې سرمن بمو باسم کرے ونډه واستم سووی دلته په دوی زلزل راغی دلته ججانو اورور چیف جسټسانو باندې زلزل لاغی چې امریکا په کستر کې پرګی پرګی کوي نو بیا خودی اغي ته نه دی شوی نو دوی څه چالو کو که فیصله خلاف نه کو قوم رو چتی که فیصله خلاف کو امریکا خپکی وی خدای لري دا سیاران کله کزی چي دیاران دوی لاړه دا غیله واقینو وارثانو پسې اغي ته وی چې دیت بدر راشه دا سړی معاف کړي اغي ور تکلک شو چې مونږه نه پری نه دوی د څه چالو کو چې بدرې کا سوارسان شرط درباریان مولا ورته وی چې بدرې کا سوارسان دباو کې او ورته وی چې شابه معاف کړي نتا وجنو بدرې کا سوارسان دباو شریعه کوټ نه ولا فتوا راوړه موږ سره هم پد پېښ ته مولیا نه شته پد پېښ ته وی مولا لا اوسم د آزادې ممبر ته ونه خط د وینسکون کو سود خړون کو پسارونو خط مولا هم پدی مهم کې د ملک غلام دی دغه ملک بیا د خپل جیب او خېټې کلک غلام دی قدر منو چې کله دوی رارل او فتوی د شریعه کوټ نه راوړه
پریس کانفرنس یو کو وی چې پوارسانو کې دو درې وارسان قصاص معاف کی نو علما ناس کې قصاص تجدید نه قبلې نو لا به خبر به دیت نه لاړ شي نو دی باقی کمنی کنه مدوی له دیت ورکو اره ونده و شریف روح امریکای له ولېګو او دلته قوم ته وی چې قوم بازی وارسانو معاف کنو مونږ سو په ایمان وای مونږ غلامان یو کنیو وای کنه عافیه صدیقیه پرتل په امریکا کې زمن حکمران بیا دسه پختنم نشی کولی او داغي عزت اولټو غریب ادا سدا چې انتهایی کمزور حالات کې ټارچر کړی دا هم فزیکلی او هم روحانی او اسمتی تور باندې هغه خراب کړی دا سو کې تپوس نشی کولی مون غلامان یو کړیو بګوان داس راغله دے اورورا دغلتے په بلوچستان کې د پاکستان خلاف د انډیا منسوبې جوړولې مونږ نیولې دي زمون کم مجاهدین چې په انډیا کې جیلونو کې پراته دي اوسا پورې زاړ شو ورواسته شو څوک پښتنه تین شي کولې او غل د انډیا نه خزا او داغه مور رال جیل سره او جیل کې وسره ملاقات وکړه په شیشو کې وسره ملاو کړه او بیا ابینندن پنوم باندې او پایلټ راغې او دلته په پاکستان باندې بي اجازه تا زمون دی لاندې رونو او دا چې کم زمون استادو غوندې عام زمون استادو رونه به یې ګاندې بي پډاسو ک افسرانی تینو خبر غنی وته وی چې داس نه مکوي چراوی غورځاو جازي ولو وشت پایلټ یې ژوند دیونی و د علاقې مسلمانانو پایلټ راوستو مونږ ته حواله ک نو مونږ په سار د وخته پیاله چیس ک تابوی غنی چنه کې پاندونه کړی پخله دا خله پی دشتو وکنه وای کنه واه روغم ولا ورک وی اس سے ہماری سفارتی تعلقات متاثر ہو جاتے ہیں قاضی ابو یوسف تیار کو مجاہد ابن عمر تیار کو دا وقت خلیفہ راغ ہے او دا کم سڑی چ تخ فیصلہ کے دا گوری زما سڑی دی کدا د خلاف ته فیصلو کتا به زما ذل کم اورته مازولیت سر به بیا ګورو خو زه فیصله کوم د خلاف کوم استاد لاس را خلاصي چې بادشاہ ته پتو لګي چې قاضي سے خدا بو کی ناراضي نو انعام ور پس را وی داسې قاضیان پکار دی هغه ولا واپس ور لګا وته وی مونږ په فیصلو انعامونه نالو دلته خو چې یو دستخط په لاس کی نکور کې به لس کرېټونه پراتی دی به وی والله مونږ سره تعلق دی زغم مکوا ته دا عہده پرې دا بیا ری تعال سو شعر وڑی دغه په دبو لالچ کې به دوی فیصله کوي په هغه په لالچ کې نه راتل عبد الله ابن مسعود امام ابو زرعه ابراهیم نخی امام الاقما امام ابو حنیفہ امام حمادی تیار کر او جبال العلم امام محمد او امام زفری تیار کر د روحانیت آفتاب او مہتاب د عقید محنت د برکتا پیرانی پیر عبد القادر جیلانی او جنید بغدادی تیار شو آغا کوفا او آغا بصرہ او آغا بغداد داسی گنلی شو چې د مکی او د مدینی نه پس دویم نمبر مقام دا بغداد او کوفی او بصری تلک ډیر خوب پیګه حاصل